يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم صدق الله العلي العظيم. نن موږ دلته یوازې د نظر د تبادلې لپاره نه یو راټول سوي، بلکې د یو ملت د ژوندي پاتې کېدو، د خپل حقوقو د ادعاوي او د ظلم په وړاندې د خاموشي ماتولو لپاره راغلي یو. دا زموږ اخلاقي، انساني، افغاني، پښتني او دیني مسؤلیت دی، ځکه چې الله تعالی جل جلاله موږ ته حکم کوي چې د حق شاهدان واوسو، حتی که مو د خپل ځان په تاوان هم وي. په پښتونخوا کې زموږ درانه پښتانه، زموږ مشران، زموږ فعالان په خپله خاوره کې د ظالمانه پنجابي ظلمونو تر فشار او پوځي استبداد لاندې ژوند کوي. که څوک د خپل حق غږ پورته کوي، یا وژل کېږي، یا ورکېږي، یا بندي کېږي، دا تصادف نه دی، دا یو سیستماتیک ظلم دی او زموږ چوپتیا د دې ظلم دوام ته لا اجازه ورکوي. خو موږ د مهاجرت په دې آزاد چاپېریال کې مکلف یو چې خپل غږ پورته کړو. موږ مکلف یو چې د پښتون ژغورنې غورځنګ د حق غوښتونکو فعالینو، بېګناه وژونکو انسانانو، پښتنو لپاره د انصاف غږ بدرګه کړو. موږ باید دا غونډه د یووالي، همغږۍ او پلان جوړونې لپاره وکاروو. راځئ چې دا ناسته یوازې د خبرو تر حده محدوده نه کړو. له دې ځایه د یو پیغام، یو عمل او یو مسؤل حرکت پیل کېدو ته لاره پرانیزو. یو داسې حرکت چې موخه یې حق وي، طریقه یې سوله وي او اصلاح یې اتحاد وي. زه له ټولو ګډونوالو څخه هیله کوم چې خپل نظریات، وړاندیزونه، اندېښنې له مسؤلیت سره وړاندې کړي، تر څو دا غونډه د نورو وختونو لپاره یو پیل وي. په پیل کې د لکچر بحث او آزاد بحث لپاره دروند او منل سوي استاد عبدالغفور لیوال څخه هیله کوو تر څو خپل ځای ته تشریف راوړي او بحث پیل کړو. په حاضر وخت کې د پښتون ژغورنې غورځنګ د اروپا کمیټې مسؤل ښاغلي ملک بازي څخه هم هیله کوو چې دوی دواړه بحث میز ته تشریف راوړي. پیل به د استاد لیوال څخه شروع کړو، هغه خپل لیکچر ته ادامه ورکړي او د هغه وروسته بیا بازي صاحب د پي ټي ایم پر ځینو موضوعاتو باندې وغږېږي. اول خو ډېره زیاته مننه له ټولو هغو دوستانو څخه چې دغه غونډه یې جوړه کړې، زحمت یې ایستلی، زیار یې ایستلی. د لیکچر کلمه لږ ډېره سخته ده. زه وایم چې ډېر دوستانه به یو څو خبرې وکړو په دې موضوع باندې. زه په پیل کې د ټولو هغو غواړم او له خدای نه د بښنې غوښتنه ورته کوم چې د افغان انسان او د دې وطن د خوښۍ، ویښتیا او روښانتیا دپاره شهیدان شوي دي ټول. په تېره بیا هغه څوک چې نن د هغوی په یاد راټول شوي وو، دلته یې تاسو عکسونه وینئ. ما نه زیرک صاحب پوښتنه کړې وه چې یو څه په دې خبرې وکړو چې ولې موږ
ټول عمر شهیدان ورکو او لا مو هم وضعیت دغسې دی دا پیښې ولې کېږي نو زه باور لرم تاسو ټولې په عواملو باندې لږ ډېر پوهېږئ زه به قصه له یو روایت نه داسې را شروع کړم چې موږ او تاسې چې د افغان انسان او د دې وطن کله چې زه افغانستان وایم موږ ټول پوهېږو چې زه کوم افغانستان ښیم د دې د ژغورنې او د دې د پرمختګ د دې د هوساینې ودانۍ دپاره خبر را شروع کوو موږ د یوې لړۍ دوام یو چې هغه ته موږ مشروطه غوښتونکي وایو روښانفکري نهضتونه په ټولو هېوادونو کې د مشروطیت نه راپیل شوي او په افغانستان کې په تېره بیا د یو لوی مشروطه غوښتونکي قصه به درته وکړم ارواښاد استاد عبدالهادي دا وایي چې په شعر کې پریشان تخلص کاوه د دې وطن یو لوی انسان و په ډېرو برخو باندې حق دی په ادبیاتو په دواړو ژبو کې په پښتو په دري کې د دې وطن په ډیپلوماسۍ حق دی ځکه چې دی ډېر موده په لویو سفارتونو کې پاتې شوی دی او لومړنیو افغان ډیپلوماتانو څخه دی د دې وطن په مشرۍ کې ځکه دی د سنا مشر پاتې شوی دی د نورو او حتی په تجارت کې د افغانستان په اقتصادي رغونه کې د نقش دی د کورنۍ اما ما زه ماشوم هم دی په یو شپېتم کې غالبا که دوه شپېتم کې وفات شو او زه ډېر کوچنی وم یو وخت کې تصادف د یو کورني هغه کې ما لیدلی هم یعنې په آخر کې ډېر مهربانه انسان دی څو ځلې زنداني شو یو ځل کله چې په امیر حبیب الله خان باندې د تفنګچې ډز وشو په کابل کې او بچ شو یو له کسانو نه چې زنداني شو دی بیا ځلې د نادرخان د قتل قضیې نه وروسته زنداني شو له 1312 نه تر 1325 پورې 13 کاله زندان پاتې شو او بد هغه زندانونه ډېر بد زندانونه وو دی چې په هغه لنډه موده کې د امیر حبیب الله خان په وخت کې زنداني شو ډېرې سختې شکنجې تېرې خو دا بل ځل چې زنداني شو د هاشم خان صدارت و بیا د کندهار نه څه مشران راغلي وو هاشم خان ته دا روایت استاد حبیبي هم راخیستی غالبا چې استاد رښتیا هم راخیستی د مشروطیت په اړه وایي چې دا مشران راغلل صدر اعظم ته یې وویلې چې ښه دا نور خلک چې بندیان کړي خو ورځه د یو بغاوت او د یو څه خطر به دا وایي صاحب دی ولې بندي کړی دی دا خو نه توپ لري نه ټانک لري نه ټوپک لري دا خو یو قلم او یو ژبه لري وایي شاه محمود خان ورته ویلې چې کاشکې توپونه او ټانکونه درلودی بیا مې نه بندي موږ خو یې د ژبې او قلم تباه کړو د ده ژبه او قلم چې څومره د استبداد په وړاندې چلیږي هېڅ توپ او ټوپک به نه چلي دا قصه ډېره مشهوره ده دا قصه یو روایت داسې راپه یادوي چې انګریزانو هم په دې مملکت کې له دوو میتودونو نه کار اخیسته او دا میتود نن هم روان یو د خلکو په تیاره کې د ساتلو میتود او دوم د ټولو هغو ژبورو خلاورو او روښانوونکو انسانانو وژل یا بدنامول چې د تاریخ په اوږدو کې هغوی د دې وطن د ویښتیا او روښانتیا دپاره قلم و قدم و ګام و خبر کول دا کیسه زړه ده خو هم بشر پیژندنې مطالعات هم د ټولن پیژندنې مطالعات هم تاریخي مطالعات داسې ښیي چې زموږ یو بدبختي دا ده چې دا میتودونه په پښتنو کې تر ډیره زیاته کار ورکوي له بده مرغه په
په نورو قومونو کې تر یو وخته کار ورکاوه، بیا وروسته دا له کاره ولوېدل. انګریزانو او نورو ښکېلاګرو خپل مجبور شول چې خپل میتود بدل کړي. مثلا هندوستان کې کله چې کانګرس او یو شمېر نورو حرکتونو، چپي حرکتونو یو روښانتیا خپره کړه، دغه نه وروسته انګریزانو له دې دوه میتودونو، مثلا مذهبي جنګونه نور ډېر نه شوی اچولی، یا خلک نه شوی تکفیرولی، روښانفکران یې نه شوی نیولی، ځکه چې ولس راویښ شو، د خپلو روښانفکرانو شاته درېدل. په عربي هېوادونو کې ان تر دې چې د باسي ګوندونه رامنځته کېدل، تر دې پخوا دوی په تېره بیا په عثماني امپراتورۍ په مربوطاتو کې په یو شمېر هغه کې چې کله عثماني امپراتوري ړنګه شوه، لومړي نړیوال جنګ نه وروسته په نویو آزاد شویو عربي ممالکو کې دوی دا میتود نور نه شو. زمونږ یو بدمرغي دا ده، زمونږ افغانانو په تېره بیا پښتنو چې په 2025 کال کې اوس هم د انګریز د 100 کالو پخواني میتود دلته چلی، او موږ په یو بد مرض اخته یو دوستانو چې نن باید په خبرې وکړو. یو دا چې دا شهید شي، بیا نو موږ ډېر تکړه شو. پوهېږئ ولې موږ خپل شهیدان لمانځو؟ دلیل یې دا دی چې تر څو چې څوک ونه وژل شي، هغه موږ په اعتماد نه کوو. اوس ډېر خلک دا اوس وایي دا منظور پښتون ولې نه وژل کېږي؟ یعنې خدای مه کړه که په ده څه وشي بیا به یې موږ ومنو، والا دا خو رښتیا، دا خو مشر و، والا دا خو رښتیا ویل. وا خلکو، که تاسو په خپلو مشرانو باندې تر هغو باور نه کوئ تر هغو چې ووژل شي، تاسو به بې مشره پاتې شئ، ځکه ټول مشران به وژل کېږي، بیا به تاسو پرې باور کوئ. دغه روایت، دا نریټیو باید بدل شي. موږ باید په تاریخ کې د لومړي ځل لپاره په خپلو ژوندیو مشرانو هم باور. ورشئ د زما ژوند او جد و جهد ولولئ، خدایي خدمتګارو تاریخ ولولئ. په دغه باچا خان چې د ټول سیمې یو مشر ګڼل کېده، دلته د فرنټیر ګاندي ویلې که نه، او دلته د عدم تشدد په نړیوالو څېرو کې ده. دغه سړي باندې مې د پښتنو شک کوه، تر لا تر اوسه پورې شک. نورو ولسونو خپل مشران له ځینو ستونزو سره منلي دي. ډاکټر نجیب بدترین سړی و چې ووژل شو، د ټولو قهرمان شو. زه نه غواړم په سیاست کې لاړ شم، دا یو فرهنګي تاریخي بحث دی، خو اوس خبره راغله. خو ډاکټر صاحب اشرف غني ته ټول خلک پکار دي وایي ولې ژوندی نه، یعنې دی به هماغه وخت قهرمان وایي چې دی به همالته وژل شوی. دا چې اوس څه وشول څه ونه شول، اما زموږ د منټالیټي دا راته یو زموږ مشکل دا چې موږ په خپلو ژوندیو مشرانو باور نه کوو، او کله کله داسې شي چې ځینې خلک د دې دپاره چې خپل صداقت ثابت کړي مرګ ته غاړه کړي. د استاد صمیم خبره ده، وایي یو وخت کې کوم جنازې نه راګرځېدو، وایي ویلې چې یاره دا پښتانه خو د دې مړو دومره قدر کوي چې د سړي زړه مرګ ته وشي، یعنې سړي مرګ ته زړه وشي، ځکه وروسته له مرګه د سړي قدر کوي. یو دلیل چې موږ ډېر شهیدان ورکوو خو بدلیږو نه، یو دلیل یې همدا دی چې موږ پر خپلو ژوندیو باور نه کوو. انسانان عیبونه لري، موږ په بې عیبه مشر پسې ګرځو نیشو پیدا. وایي که تاسو په بې عیبه دوستانو پسې ګرځئ، بې دوسته به پاتې شئ.
او هیڅ ولس ملایکو نه دي رهبري کړي. تاسو چې لږ ژور لاړ شئ دغه لوی شخصیتونه چې دي البته له پیغمبرانو نه غیر چې هغوی معصوم دي، اما نور د تاریخ ټول مهم خلک چې دي یو نه یو مشکل لري، اما ولسونه یې پسې تللي. د همدې دپاره موږ ډېر شهیدان ورکوو او وروسته یې بیا ډېر لمانځو. کاشکې اوس خو دغه کسان چې دلته زموږ سر پورې عکس لګېدلی دا خو تللي، اما د دوی معادل حتی تر دوی پیاوړي کسان لا ژوندي دي، د مرګ تر سیوري لاندې دي، مبارزه کوي، په سیمه کې مبارزه کوي، په وطن کې مبارزه کوي. که د دوی مرګ لږ تر لږه موږ سره دومره کومک وکړي چې دا خپل ژوندي مشران وپېژنو، په مشرۍ یې قایل شو او صادقانه پسې لاړ شو، نو زه فکر کوم چې یو خو به د دوی د شهادتونو سلسله ودرېږي، بل به موږ تغییر وکړو، بدلون به وو. زه د ارمان لوڼي شهید نه یې راونیسئ، د خړ کمر تر شهیدانو پورې ټول هغه شهیدان چې بیا موږ یې اکثرا نومونه نه یادوو، خو د پښتو ژغورنې په سلسله کې شهیدان شوي دي، زخمیان شوي دي، کړول شوي دي، زندانیان شوي، بیا راونیسه تر ګیلمن شهید پورې او تر مولانا خانزیب پورې او دلته چې کوم دوستان دي تراب صاحب خو نه پوهېږو چې څه رقم وفات شو، خدای دې وبخي او خوله ورسړی و، تر مفتي شاکر او تر نورو پورې د دوی هر یو خپل نقش و. اوس ګیلمن د خدای وبخي ما سره و ډېر په تماس کې و، دا کتاب یې چې لیکه هم ما ورته ویل چې دا مه لیکه په دومره صراحت، وایي ته په سریزه ولیکه، نوره ته څه کوې مثلا دغه کتاب دې کافي دی چې تا دپاره دوی جنجال جوړ کړي، ته داسې خوندي ځای کې نه یې، یو سرتېری زلمی و، ارمان ټول وجود یې له ارمان نه ده، ارماني انسان دی او ارماني انسانونه لوی تحولات راوستلی شي چې فقط دا وینه په یوه داسې ځای کې توی شي چې د انقلاب ډکی خو ترې راشین شي، که په شورهزار باندې دې تویه کړه، که په تیزابي ځمکه دې تویه کړه، بیا د انقلاب ډکی نه راشین کېږي. پښتانه تیزابي ځمکه څومره وینې چې پکې توی شي د بدلون ډکی پکې نه راشین کېږي. ډېرو خلکو په دې ځمکه باندې وینې توی، په وینو او په قهرمانیو او په قربانیو کې کم نه یو له چا، ځمکه خرابه ده او دې خلکو هم قرباني ورکړه، هم یې کوشش کوو چې دا ځمکه بدله کړي، د دې وړ شي چې دلته د یو بدلون ونه راشنه شي، خو ونه شو. دوستانو زه د دې هر یو په نقش باندې که خبرې وکړو، تاسو سره هم خبرې شته او ما سره د پښتون تر کوره پورې په شعر، په نظم، په ترانه، په سندره، والله په داسې ترانم چې هغه ښځو به م اورېده که نه، د دې وطن هغو ښځو چې ډېرې زیاتې محجبې او ډېرې زیاتې محتاطې دي، خو د دې ترنم ته به ناستو او ته هېڅکله عاشقانه شعر ما ترې وانه اورېده، داسې چې دا فولکلوریکو دا شی ټول همدا وطن و، ویښتیا وه او چغې وې د پښتون په حالت کې خلکو اورېد. هېڅ کتاب، هېڅ سیاسي وینا، هېڅ تیوریک بحث داسې د پښتون تر حجرې او تر کلي او تر کور او تر فرد پورې نه دی رسېدلی لکه د ویښتیا پیغام چې د ګیلمن په شعرونو او په ترانو کې رسېده. دا مفتي شاکر دی خدای وبخي 1400 کلن روایتونه بدل،
موږ نه وایو چې دا روایتونه خدای مو کړل له بنیاد نه واقع نعوذ بالله سم د دومې درېیمې هجري پېړۍ نه دا روایتونه د یو شمېر واکمنو د ګټو دپاره بدل کړی شوي خرافات په دین کې نه ایستل شوي او دا کار سیاست کړی و عالمانو نه و کړی دین کې پاکو خلکو نه و کړی دا خلک سیاست د دې لپاره چې یو څوک واکمن پاتې شي شخړې اختلافات په خلکو سختۍ سختګیرۍ دې سړي دې ته شروع کړې وه لکه سړی چې یو غره ته شروع وکړي چې دا غر زه له دې ځای نه هغلته وړم خو لومړی تیږه راواخلي که نه یعنې اراده وکړي او بالاخره دا غر انتقالېږي دې سړي عجبه شروع کړه خلکو ته ویلي چې وخت دین یعنې دا او دا 12-13 سوه کاله چې تر چا در باندې لوبې کړي دي دا د خپلو ګټو دپاره لوبې کړي او دا میراث یې درته غټ کړی لکه هغه د واورې توپ چې له غره نه راکولې کوي تر لمنې پورې چې رارسېږي او هیولات ترې جوړې شي دوی وایي د خپلو ګټو دپاره تحریف دغسې راکولې کړی 1200 کاله مخکې راکولې کړی او اوس داسې یو شی دی چې دا ټول ولس ترې لاندې پروت دی او د مرګ په حالت کې او دا رښتیا ډېر لوی کار شروع کړی و ای کاش د یو څو کاله نور تر ژوند کړی وای ډېر روایات به بدل شوي وای د دې پښتون په ذهن کې ولې ده د پښتون په ژبه خبرې کولې او پښتون پرې پوهېده پښتون له بده مرغه د سید جمال الدین افغان په پیغامونو پوه نه شو ډېرو لویو روښانفکرانو په اصلاح غوښتونکي نظریاتو پوه نه شو په نه پوهېدل په محراب کې ناست لږ زړور و خوړور او دا روایتونه یې ماتول ډېر بې وخته یې وواژه مولانا خان صاحب بیچاره فقط سوله ده او جنګ مه کوئ او هلته ځه او دلته ځه او خوړور سړی و روایتونه یې هغه و خو تاسو باور وکړئ چې د خپل شرافت او د خپل نجابت قرباني شو داسې فکر کوئ چې دا پښتانه ما ټول پېژني احترام مې کوي هغه مې کوي حتی د خپلې پارټۍ نه متفاوت په یوه لاره باندې روان مثلا دی چې تړاو سیاسي هغه و پښتون ژغورنې غورځنګ سره د ده د زړه مینه او ولسونو ته د ده تار په کمپاین کې بریالی نه شو مګر کله چې څوکۍ ونه ګټله دا کمپاین ده د یو رقم عادت وګرځي خوند یې ورکړ چې همیشه د خلکو منځ ته لاړ شي او پښتانه راویښ کړي پرته له دې چې د دی د کومې کرسۍ لپاره نور منتظر وي کلي کلي سیمې سیمې جومات په جومات وګرځېد او د بېدارۍ هڅې یې تراب د خدای وبښي هغه هم یو ولسي شاعر و چې د ولس په ژبه باندې داسې شعرونه وویل چې د خلکو خوښېدل کله کله موږ په سیاسي ادبیاتو کې سیاسي فرهنګونو کې د عام پسنده ادبیاتو یو برخه لرو بحث پرې باندې ډېر خو ډېر طرفداران لري او تاثیر لري دوی د ټول خدای وبښي مګر موږ یوازې د دوی دپاره د دعایې لپاره هم نه پیدا شوي دوی ته به دعا کوو دوی زموږ اتلان دوی زموږ الګوګانې دي موږ د زړه په تاخچه کې عکسونه ږدو خو دا کافي نه دا کافي نه ده دوستانو زه خپلې خبرې په 2-3 سپارښتنو پای ته رسوم اول دا چې موږ تر افغانستان میشته او کله چې افغانستان میشته یعنې هر هغه ځای کې چې افغان هلته اوسېږي په زموږ لویه جغرافیه کې تر هغو یو څه امتیازات لرو چې د دغو امتیازاتو په مقابل کې باید تر هغوی ډېر څه وکړو اول موږ خوندي او ستاسو هغه دوستان چې هلته دي خوندي نه دي هغوی هر یو سره هره لحظه داسې څه کېدلی شي لکه له دې 5-6 کسانو سره چې وشو موږ غلطه توقع لرو
چې موږ دلته ډېر ګرم یو هره ورځ په پاریس کې د فلاني سفارت مخې ته راټول شوي وو، هلته په چارسده او په باجوړ او په کوټه او په پیشین او په دې ځایو کې خلک کاران ناست دي. سړی پاریس او هلته د هر یو تر سر پورې هغه دی یوناني اسطورې توره راځوړنده ده، په یوه ویښته باندې ده، هر لحظه کېدلی شي دغه سر کړي. یو بل ناروغي دا ده چې موږ دلته دومره بې اتفاقه پاشان ضدي سلیقوي مسایلو پسې سرګردانه یو او بیا شرمېږو نه خپله چیغه بیا منظور ته رسوو چې ته دلته ګوره که نه دی سړي زما خبره ونه منله، هغلته بې اتفاقي ده، دلته څوک مرسته نه کوي، دلته څوک کار نه کوي. بیچاره وایي ټول خلکو زه دلته خپل مشکلات وژاړم. مونږ خو دا توقع دا ده دی، هغه څو وارې ویلي دي چې مونږ توقع خو دا ده چې تاسو هلته ما سره مرسته وکړئ، نه ده چې نور غمونه ما ته راوړئ. مونږ لږ ډېر ملامت یو او زه تر ټولو ډېر ملامت یم د خپل ځای کې چې هېڅ هم نه شم کولی دلته که نه د هېڅ شي کار امکانات نه لرم، خو سخت ملامت یم. موږ یوه سپارښتنه باید وکړو او هغه دا ده چې لویه قرباني، ځکه چې زموږ قرباني که هر څومره لویه شي مرګ پکې نشته لا تر اوسه. که چېرته موټر ووهي یا ناروغان شو خو بېله خبره ده، خو اجل باندې مرګ باندې خو موږ باور لرو، خو په دې لاره کې د قربانۍ خطر موږ ته نشته دلته. نو د دې لپاره زموږ مسؤلیت زیات دی. زه وایم چې یو څو مثالونه دي، کاشکې لږ وخت وای، یو څو مثالونه دي چې ځینې ولسونه چې زموږ په سرنوشت اخته وو د هغوی ډیاسپوراګانو څه وکړل چې موږ یې له بده مرغه نه کوو. اول تر ټولو لویه ډیاسپورا چې د ډیاسپورا اصطلاح هم له همغه چې راپیل شوی هغه اسرائیلي ډیاسپورا په تاریخ کې. دې ډیاسپورا یو داسې قوم چې وطن یې نه درلود، په ټوله نړۍ کې قوم وطن یې نه درلود، هېڅ ځمکه یې نه درلود تر لومړي نړیوال جنګ. دې ډیاسپورا نه یوازې دا چې خپل قوم د ځمکې خاوند، د وطن او سټیټ خاوند، داسې ځای ته یې ورسوه چې نن په نړۍ کې اوله خبره مې وکړه. هغه دې وګورئ منځني ختیځ کې څه حالت دی. زه نه وایم چې د هغوی وحشي او ماشوم وژونکې پالیسي دې خپله کړو، مګر هغه میتود په کومه لاره چې دوی لاړل څه رقم ځان د وطن خاوند او دا ډیاسپورا وه که پوهېږي نظم درې لارو کې سرمایه ګذاري وکړو. اول یو صندوق جوړ کړ، اول نظریه راوست، صیهون یوه غونډۍ ده په بیت المقدس کې، یوه غونډۍ ده. دا کار اول یو ژورنالیست لیکنې یې کول، فکر رامنځته کمال دا و چې دا فکر ټول ومنه. بعد له هغه اول یې په فکر عمله وکړه چې دا فکر، بیا یې صندوق جوړ کړ. په دې صندوق کې چا ګټله یوه برخه یې هلته اچوله، د صندوق باور. بیا له دې صندوق نه اول استفاده چې وکړه هغه ویلي چې هر یهودي ماشوم باید تر هغو زده کړه وکړي څو چې شته، او په دریم قدم کې بیا یو سیاسي نهضت شروع کړو چې دغه زده کړې پوهه څنګه عملي کړي، د دې لپاره چې تر دغه ځایه راورسېږي چې نن رارسېدلي، چې دا نن رارسېدلي. نورې بریالۍ ډیاسپوراګانې هم شته دي، هغه خلک چې البته د شوروي له ماتېدو نه وروسته د یو شمېر پخوانیو سوسیالیستي هېوادونو یا د شرقي اروپا د هېوادونو په تېره بیا د
پخواني یوګوسلاویا هېوادونه او چې د بالکان حوزه ټول او نور چې دوی کلونه ګواکې د کمونیستي ګوندونو تر واکمنۍ لاندې وو او د دوی یو لویه برخه خلک چې روښانفکرانو تر تعقیب لاندې وو دا وتي کله چې دا چپي حکومتونه مات شول دوی بېرته لاړل یعنې یو لوی تحول په دې هېوادونو کې هر یو کې راغی چې له یو حزبي وروسته پاتې هېوادونو نه دوی باید ځان د غربي اروپا تر حده رسولی وای دا ډېر دا نو د سلو کلو مزل په څو ورځو کې تاسو پوهېږئ دا مزل دوی وکړ او دا د راوتې ډیاسپورا په مرسته وکړه ډېرو برخو پولنډ چک اوس د اروپایي هېوادونو د ډېرو هېوادونو نه پرمختللی هېواد دی سیالي ورسره کوي تاسو دا مطالعه کړئ هغه چکیان چې وتي پانګه یې هم بېرته واروړه تیوري هم واروړله سیستم هم واروړ زده کړې هم واروړې دا یې ټول واروړل یعنې داسې ډېر زیات موډلونه دي چې که موږ یې موردي مطالعه وکړو زه باور لرم دلته تاسو ټول په خوشحاله پوهېږئ په دې خبرو پوهېږئ زاړه نسل مخکې تا وویل موږ د پخواني نسل دا ځوانان بیخي په دې پوهېږي که تاسو موردي مطالعه وکړئ د ډیاسپورا په زور به پوه شئ او موږ چې د ګلې سره ثبات ټول راوتلي یو افغانستان او بله ورځ بیا یوه پېښه وشي یو څوک راته بیا یو زمینه مساعده کوي داسې فردي یو ور روان او ایله په دې فکر کوو چې څنګه خپلو بچو ته ډوډۍ وګټو په دې رقم دا وطن نه بدلېږي نو د همدې دپاره زه فکر کوم چې د دوی قرباني د خدای قبوله کړي او د ولس د شعوري بیداري برخه دې وګرځي خو که موږ څه کوو نو هغه باید د دوی نه زده کړو چې که یو څوک د یو ارمان دپاره خپله وینه تویولی شي او زه دا دعوا کوم چې په فرانسه بلجیم په هالند او جرمني او بلو ځای کې پروت یم او په دې ارمان کې ځان شریک بولم که نه بیا 3 ساعته وخت نشم ورکوی د دې جبانې ما ته معلوم دي زوی مې مکتب ته بیایم دلته وایي ریډیو لرو چې د فرانسې بهر خلک به څه وایي اپاینټمنټ لرم ډاکټر سره کار لرم زه خو ډېر کار کوم او شپه ورځ د شپې شفټ لرم او د هغه لرم او ولا ترانسپورتي مشکلات دي دا دي سړی دا خلک هم ګېډې درلودې زه د ګیلمن له وضعیته لږ ډېر خبر وم که نه یو څو دورو کې دې خلکو هم ډاکټرانو ته تګ درلودې دا چا نه درلود دوی پکې مړه شول او موږ 3 ساعته وخت نه ورکوو د فرانسې پی ټي ایم ولې ناکام وخت نه ورکوو نشته زه نه وایم چې موږ د خامخا دا وکړو نو ولې د ارمانونو کې ځان شریک بولو ولې دا دعوې کوو ولې دا لوی ګرځو ما ته چې زیرک صاحب وویلې چې د دغسې یو کار دپاره راځو له هېڅ نه غواړم د ځان مثال ورکړم مګر د دې دپاره چې سره پوه شو له هېڅ اړخه جوړ نه وم دغه نن راتګ وعدې مې هم درلودې مشکلات هم درلودې بې موټره سړی یم لنډ وخت کې غږ هم راباندې وکړه زه د خپلې کورنۍ سره چېرته تلم ځان سره فکر وکړ ډېر خجالت شوم چې سړی وطن کې خلک مري او ته تر پاریسه نشې تللی وشرمېږم دې خجالت تر دې ښه نو د دوی احترام تکریم او دا چې ولې وژل کېږو دا د دې لپاره په دې یوه خبره کوم اما له دې نه وروسته نړۍ پای ته نه ده رسېدلې څه باید وکړو نن یې وکړئ او تاسې یې وکړئ او زه به زه پازی صاحب او ریاخیل صاحب به د دعاګوی تر سره ناست وي کار به ولې داسې کېږي په یو شي باندې پوه شو د انګریز لوبه له افغانستان سره او سیمې سره نه ده بدله شوې ختمه شوې نه ده بدله شوې ده ختمه شوې نه ده
انګریز یعنی د ټولې نړۍ کله چې زه انګریز یادوم یعنی ښکېلاک یعنی استثمار یعنی استعمار چې شته پای ته نه ده رسېدلی اشکال بڼې تکتیکونه شکل بدل شو وسایل بدل شو او په سیمه کې د دې میراثخور پاکستان او کېدای شي نور همسایګان هم نور معصوم نه دي خو د نورو لاس را باندې دومره بر نه دی د پاکستان برتري دا ده چې 50 کاله اسلام په ګوتو ورغلی ده زموږ د ایمان راز او د دې اسلام په زور په افغانستان کې دومره راننوتی چې اوس هر څه کولی شي د دین په د ده لاس کې دا ده د ایران او د تاجکستان او د چین او د دې په لاس کې دا حربه نشته دا وسله نشته د پاکستان په لاس کې بنا پر دې د دغه انګریزي ښکېلاک چې اوس میراثخور په سیمه کې پاکستان دی د افغانستان د ملي اردو نه ډار نه راځي ځکه چې هغه د 2 ځله یې ماته کړه دا تجربه ورته په تاریخ کې شته 2 ځلې د وطن یوه قوي اردو ماته کړه یو د ډاکټر نجیب په وخت یو اوس ستا له امریکایي وسلې نه مو نه ډار شو ستا له روسي وسلې نه مو نه ډار شو د افغانستان له ملایانو نه ډار نه کېږي ځکه چې هغه سره یې لوبه کړې د افغانستان له قوي حکومتونو نه هم ډار نه کېږي ځکه هغه هم راپرځوي پاکستان ما ته دغسې معلوم دی ډېر لوبېدلی هم توکل مې په خدای هر شو یوازیني شی نه چې ډارېږي ستا له روښان فکر ستا له هغه روښان فکر نه ډارېږي چې د خلکو فکر بدلولی شي چې خلک د تکفیر په مقابل کې ودرولی شي او دا خلک ځکه ووژل شول چې دوی دا کار کوي دا یې نمونه ده په افغانستان کې هم در وژني په محکومه پښتونخوا کې او چې چېرته یې لاس در بر شي والا چې دلته یې وسوي دلته د دې خلکو ډارېږي اوس موږ څه غواړو ووایو ولې وژل کېږي دا ځکه وژل کېږي چې دوی مؤثر دي اغېزناک دي زیرک لکه دا وایي صاحب چې اغېزناک نن دا اغېزناک اوس به ته څه کوې ته پوه شه چې دښمن ستا له کوم قوت نه ډارېږي دا به پیاوړی ستا له یووالي ډارېږي پاکستان د افغانانو له اتحاد د زهرت شوي لکه پیری چې له بسم الله ډارېږي داسې د افغانانو نو ته به اتحاد او یووالي ته پاکستان د افغانانو د ذهنیت له روښانېدلو نه ډارېږي د خرافاتو نه راوتلو له تیارو نه راوتلو له تحجر نه راوتلو له ډبره شویو عقایدو نه راوتلو له مکتب نه ډارېږي د نجونو له تعلیم یافتګۍ نه ډارېږي ځکه د یوه اولادونه بیا روښانه دی ټول در باندې بند او چې غږ پورته کوي یا تکفیرېږي یا وژل کېږي یا تکفیرېږي یا وژل کېږي دا ستا زور دا ستا قوت او دا د دې شهیدانو تجربو موږ ته راوښوده چې دښمن سره د مقابلې وسله د ولس روښانول او پوهول دې ته به زور ورکوو اول به سره متحد کېږو بیا به هدف ټاکو بیا به خپل ژوندي مشران منو دا بازی صاحب زما مشر دی په دې اروپا کې زه منم هیڅ ضرورت نشته چې خدای وکړه خدای وکړه خدای وکړه زه ته وایم چې که ته د ښه مشر یې دومره ښه سړی ولې وژل کېږي دا مې 10 درجې اورېدلي هم دي که نه دي اورېدلي ولې وایي هغه ګیلهمن ووژل شو دا پلانی ولې نه خو چې ووژل شو بیا به یې څه کې فقط درته ثابته به شي چې دا خو والا رښتیا ښه سړی بیا به یې څه کې نو زه درته وایم دوستانو چې اول هدف ټاکو ملي هدف بیا سره یو کېږو او سلیقې پرېږدو که د چا خوله بوی که او که څوک بد لباسه و که څوک بد شکله و که چا بدې خبرې کولې دا ټول به وزغمو خو تر دې چتر لاندې به راټول شو
حتی ډېر بد عادتونه به اوس کوو راځئ یوه تجربه کړو سره یو کېږو به ژوندي مشران به منو او حساب شده به قرباني ورکوو د همغه خواته د وخت قرباني خیر دی د یو 5 روپیو قرباني د منډو د زغملو لکه دا نن چې راغلي یاست دغه به ورکوو او هغه وخت به مو دا سوال جواب شي او موږ به یو بریالي موومنټ باندې بدل شو لکه بلوچان لکه کردان لکه په سیمه کې نور مبارز قومونه چې په تاریخ کې هم بلکې ډېرې زیاتې دي زما خبرې همدومره وي او که غیر منظمې وي بښنه غواړم زه نور څه د ویلو دپاره نه لرم ډېره زیاته مننه ورځ مو بخیر ستاسو د ټولو ملګرو ځوانانو ډېره مننه چې نن مو دا میټه ستاسو جوړ کړی دی د لیوال صاحب ارزښتناکه خبرې ارزښتناکه لیکچر وروسته بیا زما خبرې نه پوهېږم چې څومره معنا به ولري په هر حال لیوال صاحب ده ډېرې په زړه پورې ارزښتناکه وینا یې وکړله ډېر ښه لیکچر یې ورکوي زه هم په خپل وار زما به څوم لیکچر نه وي زه سیاسي کارکون یم خامخا به ځینې شیان دغه مطابق کوو دا ډېر ښه شپیل دی په اروپا کې دا رقم ناست دي دا ډېر ښه زه نیک شګون ګڼم چې داسې سیاسي کارکنان راسي دلته په خپلو کې سوالونه سره وکړي بحثونه سره وکړي او د وطن په مشکلاتو ځان سره وکړي او د مشکلاتو څخه د راایستلو دپاره په پلان وغږېږي چې یاره کم پلان ضروري نه ده چې موږ دا وایو چې یاره پښتو ژباړه د غورځان چې کومه لاره خپله کړې ده دا لاره چې ده دا د افغان ملت د سیالۍ لاره ده خامخا دلته راسي یا ضروري نه ده چې مثلا موږ بل څوک یاد کړو بل تاریخ یاد کړو خو دلته بحث کول پکار دی موږ باید وغږېږو موږ باید پر دې باندې بحث وکړو او راتلونکي دپاره یو پالیسي یو پلان یو شی دغه د سیاسي کارکنانو دا رقم ناست دي دا د تحریکونو د ګوندونو د ژوندي پاتې کېدلو تر ټولو بنیادي نکته دا ده په کومه سیاسي تحریک یا ګوند کې چې دا رقم سیاسي نور خواته به یو ټکی استعمالوي سټډي سرکل سیاسي سټډي سرکل نه کېږي بحث نه کېږي سوال نه کېږي د هغوی پرمختګ د هغوی وده کول دا دغه ناممکنه ده امکان درسه نه لري یا که پرمختګ وي دا به ډېر کرار ډېر انپروفیشنل وي سیاست کول زموږ استاد خدای دې وبخښي رحیم مندوخیل صاحب هغه به دا ویلي چې موږ سیاسي موږ پروفیشن چې دغه سیاست دی زموږ پیشه سیاست دی یو سیاسي کارکون باید خپل کم هدف چې دی لري د قام د وطن د ازادۍ ده دغه دا رقم کار وکړي لکه دا چې د ده پیشه وي موږ چې کله داسې عمل کوو یا موږ په دې دغه کوو چې یاره موږ د خپل قام د ازادۍ د خوشحالۍ دپاره راوتلي یو او د هغه قام سره یو ځای کوو په دې کې دا ډېره ضروري ده چې موږ په ځینو شیانو پوه سو په سیاست پوه سو تاریخ باندې موږ نظر ولرو پکار دی قوي نظر ولرو سیاسي مطالعه وکړو د خپل وطن پر حالاتو باندې ژور نظریات ولرو ژور فکر ولرو بیا موږ کولی سو چې د مستقبل لپاره پیشګویانې وکړو یا مستقبل لپاره پلانګذاري وکړو پرمختګ وکړو دلته لیوال صاحب خبره وکړه چې یاره موږ واقعي داسې دی ملت بدل شوي چې مړي ستا چې ژوندي فکر دومره دغه یې نه وي راسره چې کله مړ سي بیا وایي چې یاره مولانا خانزیب ډېر تکړه سړی د دې له مخه مولانا خانزیب په ژوند کې ډېرې ماتې کوي که څه هم د ده ګوند د بل چا سره وو بل ګوند سره وو خو د ده روابط د ده خبره دی وژني په دې باندې چې ده چې کومه خبره کوله هغه د پی ټي ایم خبره ده چې کومه خبره کوله د لارو بر خبرې کوله د پښتنو د وسایلو خبره کوله د امن خبره کوله د فوج د ترهګرۍ تر شا د فوج یا د پاکستان د اردو لاس د دې خبرې کوله دا خبرې ټول د پی ټي ایم په ټول عوامي نېشنل پارټي کې ولاړې پر مولانا خانزیب وډیزه د
دا خنزیر موږ دې نه مخه نه کوي یا دته مې د قدر په نظر نه کتل نه دي کتل سره کم چې دی د دې د حقدارو هغه حق موږ نه کوي دا رقم مولانا شاکر خبره کوو که دا رقم دکتوراب صاحب خبره کوو دا رقم که د ګیلمن خبره کوو موږ په داسې ملت بدل سوي ولې دا یو سوال دی په دې باندې پکار دی چې که د مون استاد صاحب یا نوزاد صاحب یا نور ملګري دغه واچوي رڼا واچوي چې ولې باید څه وشي چې موږ د خپلو اتلانو قدر په ژوند باندې وکړو خپل ځوانان دې ته واڅوو چې دې رامخته سئ تاسو اتلان یاست تاسو دا کار کولی شئ زه یو مثال درکړم د مشر منظور احمد پښتین منظور احمد پښتین په عمر کې زموږ تر اکثرو ځوانانو په عمر کم دی دا ابیلیټي په دې کې پیدا شول دا رامخته شو اوس هر چا خپل مشر ګڼي دلته هر ځوان د ځان مشر منظور پښتون وګڼي هر ځوان دی په هر ځوان کې دا کوالټي شته موږ په هر افغان کې دا کوالټي شته چې هر ځوان دا کار وکړي موږ دا کار کولی شو بهرحال خبرې به راسره اوږدېږي بهرحال داسې دی چې پښتون ژغورنې غورځنګ څه رقم رالی یا د ده ضرورت څه رقم پېښ شو د ده اوس کم دغه دی ذمهواریان یې څه دي پر دې باندې پکار دی چې لږ خبره وکړو استاد تاریخي حوالې ډېرې زیاتې ورکړې زه به خالي داسې اشارې ورته وکړم نقطې چې یاره د سوړ جنګ په سوړ جنګ کې کم صورتحال بیا د سوړ جنګ نه فوراً بعد چې د افغانستان کې د دوی د وتلو سره د دوی زوال شروع کېږي دلته بیا دوی ختمېږي د هغه زموږ پر منطقه باندې کم اثرات بیا د سامراجي استعماري قوتونو د نړیوال سامراج بیا په منطقه کې چې کوم استعماري قوتونه دي د دوی پلانګذاري د افغان جغرافیې ته بالکل خلک خبره کوي چې وایي ولې پر پښتونخوا وطن باندې پر افغانستان باندې تل داسې یو جنګ دی تل داسې مړي دي چا بیا جواب ورکوي چې د زمرۍ څه دی د زمرۍ ولې خلک وژني د پړانګ پوستکی چې دی دا ډېر قیمتي دی دغه پیل خلک ولې وژني د پیل هغه غاښونه څه دي دا ډېر قیمتي دي دا رقم مختلف مثالونه ورکړلې زموږ د وطن ناامني زموږ په وطن کې مسلسل جنګ دا د سامراجي قوتونو په مجموع کې بیا د منطقې چې کوم استعماري قوتونه دي د دوی په ګډ جوړ باندې داسې یو پلان ګذاري کوي ورنه موږ چې خبره کوو استعماري قوتونه یا ځینې هېوادونه هغه چې کله پلان کوي یو کار عمل ترسره کوي هغه دپاره دي باقاعده اوږدمهاله پلانونه لري 20 کاله 30 کاله بعد به زه څه کوم د دغه سیمې کې چې کوم نیچرل ریسورسز پراته دي قدرتي وسایل پراته دي بیا د افغانستان چې کوم سټراټیجیک اهمیت دی د نړۍ پر نقشه چې دی افغانستان پر کوم ځای باندې پروت دی دا ته څوک د ایشیا زړه ورته وایي څوک د نړۍ دروازه ورته وایي څوک د یورپ دروازه ورته وایي د جغرافیایي چې کوم اهمیت دی پر دې باندې به لیوال صاحب ډېر ډېرې ښه خبرې وکړي زیرک یا نور ملګري به پر دې ته ډېرې ښه خبرې وکړي دا رقم په دې وطن کې چې کوم وسایل خدای پاک پیدا کړي دي د دې وسایلو چې کوم کمبود په نړۍ کې راغلی دی په نړۍ کې دی څومره وسایل ستا په وطن کې دي د دې تعداد پر زرګونو ټریلیونه روپۍ دي پښتونخوا یعنې لیوال صاحب خبره چې تاریخي افغانستان له اموی راواخلې بیا تر منګلې پورې په دې سیمې کې په زرګونو ټریلیونه ډالره نیشنل ریسورسز پراته دي د دغه نیچرل ریسورسزو د ایستلو دپاره دوی دغه کوشش کوي ډېر ښکاره یې کوي په بدماشي یې کوي په ظلم او په جبر یې کوي چې تا د دې منطقې وباسي ستا په وطن کې بدامني جوړه کړي ستا په وطن کې داسې صورتحال جوړ کړي چې ته بېزاره سې دې منطقې ووځې او دا حالت ډېر راوستی زموږ په وطن باندې په 2001 کې په نیویارک کې دماکې کېږي د هغه په نتیجه کې امریکن او د دې اتحادیان افغانستان ته راځي پاره پلونه افغانستان ته راځي چې راغله بیا په افغانستان کې 20 کاله پاته کېږي د چا په خلاف چې دوی جنګېدل چې چا ته ترهګر وهل هغه برته اقتدار ته راوستل دوی افغانستان ته پرېښودل بیا په دې جریان کې
چې دغه کم جنګ چې 45 کاله د په افغانستان کې مسلط کړی و یا پر افغانستان مسلط و د دې جنګ جغرافیه چې دا ډېر غټه کړه پښتونخوا یو محکوم پښتونخوا وطن د دې خلکو داسې فکر کوي چې یاره زما په وطن باندې خیر دی هغه دی امن دی په کابل کې جنګ مشکل نه دی د کوټې خلکو دا ویل چې یاره د کندهار چې اور بند دی بس ټیک دی زه خو په امن کې یم زه په داسې حالت کې یم داسې حالت هلته جوړ چې کله دغه جنګ دې کوټې ته راوړي پېښور ته راوړي وزیرستان سوات او دغه منطقو ته راوړي د هغې شاته هم خپل دلایل دي موږ تاسو ولیدلې چې افغانستان کې جمهوریت سو بیا د جمهوریت په دوران دوی د نړۍ ټولو ترهګر چې دوی افغانستان ته راویستې وو دا راویستل په منځني پښتونخوا یا کابلي سیمه کې آباد کړل دا اسامه دا زوایري دا بل زرکاوي د دې سره د ازبکستان او د ترکمنستان او د چچنیا او د نړۍ د یوګور د نړۍ ټوله ترهګر راوستل په دغه سیمه کې آباد کړل په دې چې په افغانستان کې د خلک موږ راغلي یو موږ افغانستان ته راغلي یو زموږ په خلاف سره کم دې استعمال په دې کې پاکستان خپل سازش وکړي یا رقم افغانستان په امن ته اعلان نه کوي هلته یو ګډوډي راویستله د دې سره سره په محکومو پښتونخوا وطن کې داسې یو وحشت بربریت جوړ کړي چې څوک یې باید تصور هم نشي کولی په څو کلونو په جریان کې دوی دغه د مړو تعداد چې پی ټي ایم خپله ډیټا راټوله کړې ده 80,000 شاوخوا ده حقیقت کې د دوی مړو تعداد په لکونو دي تر لک بالا دی داسې حالت یې جوړ کړي په څو کلونو کې د مړو تعداد لکو ته ورسوي ستا یې مکمله شعارونه وران کړي داسې حالت یې خپور کړي مولوي صاحب دا اوس دلته ملګرو سره خبره کوله چې مړی به پروت و زه پوهېدلم چې زما ورور یې هغه دی په میرالي کې مړ کړي په فلاني سړک پروت دی زه خپل مړی نه سم راپورته کولی داسې حالت سره مړ مخامخ زه په دې پوهېدلم چې هغه دی زموږ په کلي کې د پاکستان پوځ راغلی د فلاني کور ته بېزتي ور ورسوه په داسې حالت چا غږ نسي کولی که چا غږ کوئ هغه غږ څه کوي چې داسې لکه د زور زریک چې ناست دی داسې پټه خبره چې وکړه درېیم سړي به واورېدله بیا به سبا زیرک نه و داسې حالت یې خپور کړی و ویرې خپره کړې وه چې چا دغه نه سوی کولی په داسې حالاتو کې چې کوم سیاسي ګوندونه وو یا د پښتون قامي تحریک په حواله چې کوم موږ ګوندونه یې سمبلی یا چې دا به د پښتون قامي تحریک پر مخ باندې بیایي د ازادۍ سبب به ګرځي دغه ګوندونو یو ډېره ناروا خاموشي اختیار کړې په دې ټولو شیانو باندې په افغانستان کې د مداخلت په افغانستان کې د جنګ او د دې سره په محکومو پښتونخوا وطن کې د پنجابي وحشت بربریت دا مرګونه کول دې ته مکمله اجازت ورکړي د دې وروسته چې کله داسې حالت جوړېږي په دې کې منظور احمد پښتین سره د څو ملګرو دا د وزیرستان نه راروانېږي پښور روانېږي تر اسلام آباده پورې بیا موږ د دې ټولو شهیدان یو موږ تاسو ټوله چې خلک ورسره ملګري کېږي اسلام آباد ته راځي پر لټ کښېني پر لټ کې وه کومې مطالبې چې کوي پر لټ نو خلاص د دې په ملاتړ باندې په ټوله نړۍ کې هر هغه افغان چې په وطن یې در زړه د خوږېدی دا ټول افغان د دې شاته ودرېږي احسان صاحب په یاد دی په دې لا په اسلام آباد کې ناست موږ په بریسل کې لویه لاره وکړه دی په اسلام آباد کې ناست چې په نړۍ په امریکا او په کاناډا او په اسټرالیا او د دنیا په هر کونج کې د دې په حمایت کې نارینه وسوه د دې نه دا وسوله چې پښتون ژغورنې غورځنګ هلته څو مطالبې کښې شوي ډېرې ساده مطالبې وې لیکن هلته دا وکړه د دښمن نوم یې ډېر ښکاره واخیستی دښمن نوم یې ښکاره واخیستی خو پښتانه ته دا جرأت ورکوي چې ته پکار دی د خپل حق غوښتنه وکړې ته پکار دی چې څوک ظلم درسره کوي ته پکار یې دغه خبره ډېر ښکاره وکړي د پنجابي استعماري ریاست یا د پنجابي ریاست پر دې سیمه کې د سیاست کولو بنیادي دغه دا دی چې دوی به پر دې سیمه کې ترهګري ډیولپ کوي د ترهګري د وهلو په بانه باندې به دوی دې سیمې ته ورځي بیا به پر هغه سیمه خلک وباسي بیا به دوی هلته چې کوم وسایل پراته دي دا به دوی ګوټي
دا د دې هغه بنیادي سیاسي تګلاره ده. د دې تګلارې په مخ کې تر ټولو لوی خنډ مثال زه به دا وایم د 2019 چې کله پی ټي ایم جوړېږي د 2019 بعد چې کم اپریشن چې دی کړی دی یا دی کوي دی هر وخت دا اراده کړې چې موږ اپریشنونه کوو چې هر اپریشن دی وکړي په هغه کې د دې کروڑونو ډالر دی هلته ګټې به دي د کیانی چې و هغه جزیرې واخیستلې راهیل شریف چې و هغه د دنیا کروڑپتی سو پرپاجوز پیزې او باجو دا ټول خلک د دې کرپشن وه که موږ پر دې خبرې کوو د دې هر سړي د کرپشن دغه ریکارډ چې دی هغه په سوونو اربه ډالره دی داسې کوچنی دغه نه دی خالي په وزیرستان کې شمالي وزیرستان کې په یو کان د کاپرو دی که د چیش دی چا رپورټ ورکوي په دې کان کې د پاکستان فوجونو 2 جنرالان دي چې هغه 200 اربه ډالر په دې کې کرپشن کړی دی غلا یې کړی دی خالي چې دا دوی پټې کړي دي دا دوبۍ لیکس کې موږ پسې وګرځئ دوبۍ لیکس هغه کوم ډاکومنټس راوتلي دي په هغه کې دا راغلي چې 200 اربه یا 300 اربه ډالر جنرال پلانای 2-300 اربه ډالر جنرال پلانای یو شمالي وزیرستان د یو کان څخه دا دی ورکړي دا رقم ستاسو وطن کې چې کوم مسایل دي په دې باندې مې خنزیر یو کتاب هم لیکلی دی شتمني پښتونخوا دا چې تاسو ته ولولئ ته بالکل داسې لکه پر خزانې باندې چې ناست په فلمونو کې چې کوم موږ وینو خزانې سرو جواهرات دا بالکل پر داسې د خزانې پر صندوق موږ ناست یو بیا موږ نه هرو نو پی ټي ایم ضرورت دا و پی ټي ایم دغه وکړي چې وېرېدلي کام ته د جرأت ژبه ورکړي جرأت یې ورکړي او په ډېر ښکاره باندې اوس د پنجابي خلاف غږ کوي مثال دا اوس زه بس یو د پښتنو خبره مسایریږي د دې د پی ټي ایم د جوړښت نه بعد پنجابي استعماري ریاست څو واره د اپریشن فیصله کړې څو واره هر وخت کې تر ټولو لومړی پی ټي ایم ورته وایي ولسي پاڅونونه وکړي د دې اپریشنونه ورته په شا کې د دې کوم پلان چې دی هغه ورخند هغه ته خنډ ور واچوي یا ورشنډ دا یو دی دا په دې کې مثال احسان صاحب پی ټي ایم ټول ملګري شمېر ورته خپله په دې کې مظاهرې کړې چې کله ما د دې اپریشن اعلان کړي موږ په ټول اروپا کې د دې خلاف مظاهرې کوو لرونه مه کوئ یعنې موږ د دې اپریشنونه تر اوسه پورې ناکامه کړي د دې 19 میاشتې مخکې دوی د څه شي استحکام په نوم باندې عزم استحکام په نوم باندې یو اپریشن اعلان ټول خلک سلنډرز وو یو په چې مو درته چې بالکل نه سره کوي په هیڅ صورت نه سره کوي هغه بالکل ورته په شاکه ورخنه بیا دوی چې موږ دا یو ټارګټډ اپریشن پلان او بالکل دا چې په باسي کډي باري دا ورسې داسې ولا جوړ کړی دی چې ټوله منځني پښتونخوا باندې خالي کوي او خلکو شروع پر وکړه چې کډې به راولي پی ټي ایم ورته ودرېدي پی ټي ایم ملګري پسې ولاړه په کلي کې ولاړه کلي په خلکو موټران یې کرایه کړي چې ورور نه بځي بیا که نن د دې خپله کور یې ځې بیا به نن هلته د اسماعیل خان په بمي کې بیا به ښځې ولاړې په قطار کې د 2 کلیو ډوډۍ ورځو ته تاسو بالکل نه پی ټي ایم ورته ودرېدی ولسي لارونه یې وکړې تاسو ټوله په سوشل میډیا باندې ډېر دغه یاست غربینې یاست چې د دې اپریشن ومخې ته تر ټولو لوی خنډ پی ټي ایم جوړ سو پی ټي ایم دا اپریشنونه نه یې لکوي پی ټي ایم پر دې سیمه باندې د پنجابي استعماري ریاست چې کوم خوبونه وي ناروا خوبونه لیدلي دي د دې خوبونو په مخ کې تر ټولو لوی رکاوټ پی ټي ایم جوړ شوی دی دې ځکه پی ټي ایم نه زغمي پی ټي ایم 2 جرګه وکړله پر پی ټي ایم پابندي ولګېدله پر پی ټي ایم د پی ټي ایم تر 2500 ملګري دا ټیم په شیډول 4 کې دي زموږ ډېر درانه ملګري په جیلونو کې دي موږ سیاسي حرکت ته نه لکوي که زموږ ملګري په ټولو پښتونخوا کې د مولوي خانزیب جنازه وسوله د پی ټي ایم ملګري ولاړ د خانزیب په جنازه کې ګډون وکړي د پی ټي ایم پر ملګري باندې افایر وسو چې ته ولې د خانزیب جنازې ته ولاړې نور ټول خلک یې دا اوس په پېښور کې تر 15 د جولای 15 د ان پی یو کانفرنس وکړي جرګه یې وکړله په دې جرګه کې
ټولو ګوندونو ګډون وکړي. د پی ټي ایم چې کوم ملګرو ګډون وکړي په هغو باندې اف آی آر وکړي چې نور تاسو په دې سره ګډون کړی دی، تاسو باندې موږ اف آی آر کړو. یعنې موږ ته داسې یو جبر لاندې راغلی، تر داسې یو جبر لاندې، تر وحشت لاندې بیا هم ولس ته هغه ژبه ورکول، د قوت او د همت ژبه ورکول، دغه دا ملګري اوس هم کوي. که نن هم زه په ایمان درته وایم، که نن هم زموږ د پی ټي ایم ملګري وش پر شا سولي، دغه پنجابي استعماري ریاست به دغه ټوله منطقه بلکل کرش کړي لکه بلډوزر چې را روان دي. د دې مخ ته د پی ټي ایم هغه ناتوانه ملګري چې خپل سر یې په لاس کې راخسي، چې نور زه د خپل سر په بدل کې لکه ګیلمن، لکه مولوي شاکر، لکه دا نور ملګري د خپل سر په بدل کې د دې وطن دفاع کومسي، او دوی په دغه ناتوانه بدن باندې د دومره لوی پنجابي استعماري ریاست چې تر شا یې نور قوتونه ولاړ دي، د دې مخ ته دې خنډ ته. نو د پی ټي ایم نور داسې ډېر کارونه کړي دي. پی ټي ایم و پښتنو ته د پی ټي ایم د راتګه بعد د دې ګواه موږ تاسو ټوله په کار یې ګواهي ورکړو. د پی ټي ایم د راتګه بعد موږ ته په پښتو باندې لیک لوست دا بیخي عام شو. پخوا به زموږ ډېر نږدې ملګرو په اردو پر دې باندې لیکونه کوله، چې کله پی ټي ایم راغلی اوس پر سوشل میډیا باندې که څوک په اردو باندې پوسټ کوي دا یو عیب شو، عیب ګڼل کېدی. پخوا د پښتو عیب وه، اردو افتخار و، انګلیش افتخار و. نن انګلیش او اردو عیب شوله، پښتو افتخار شوله. په دې کې زه لوی کریډټ د مختلفو خلکو وي، د مختلفو عوامل به وي، په دې کې ډېر زیات کریډټ و پی ټي ایم ته ورځي. پی ټي ایم و پښتنو ته نوي نظریات ورکړي. یاره دغه پارلمان، د پارلمان کم سیاست په دې کې 15 کاله پر لاره موږ روان ملګري دا بحث کوي احسان صاحب چې 15 کاله تېرېږي، 15 کاله کې څوک نتیجه نه ورکوي. چې نتیجه نه ورکوي بیا خو نو ښکاره خبره د ولسونو په دې سر خلاص دي چې یاره ته خو روایتي یو شی کوي، روایتي یو شی کوي. پی ټي ایم حکام ته د مزاحمت هغه جرأت ورکوي، مزاحمتي سیاست یې مزاحمتي نظریه دلته خوره کړله چې اوس په محکومو پښتونخوا وطن کې د هر ځوان سره چې ته پوښتنه کوې بلکل ډېر ښکاره کلیر وایي چې یاره دا نور چې هر څوک خبرې کوي دا اوس رابه د ګرځې دي. بنیادي خبره دا ده چې ورور د ولس عزت نه غواړي پی ټي ایم، ووټ نه ځین غواړي، کرسي نه ځین غواړي، د ولس د عزت، د احترام، د ژوند لپاره، د امن لپاره خپل سرونه لپاره پر مځکه ایښي. دا پی ټي ایم کړي. نو خبرې دغونه بس تشکر. نو که بیا یو سوال و دغه و احسان صاحب نوزر صاحب ډاکټر وسته اول دغه وکړي مسکور مودین بیا رامدین. موږ افغانان یو، زموږ ټول افغانان ښاغلي دي، محترم دي، خو زموږ د نورو څخه فرق دا دی چې موږ پر موږ دا هېواد دومره ګران دی چې موږ هغه ته د خپل شخصي وخت او امکاناتو څخه وخت هم ورکوو. ټول خلک محترم دي، خو موږ په ستونزو هم یو ځای ته موږ لږ تر لږه د وخت قرباني ورکوو، که نور په چا حساب نه چې د وخت قرباني ورکوو. نو دغسې دی چې د فرانس ملګري فرانسه په اروپا کې مهم هېواد دی. په فرانسه کې ډېر ښاغلي درانه پوهان، مشران، ډېر زیرک، ډېر بااستعداده او پر ملي ګټو پوه او مین ځوانان دلته اوسېږي. نو فرانسې ته سترګې ډېرې دي. زه ډېره مننه کوم، زه باید دلته خبرو ته نه وای راغلی، بېخي په کار باید 2-3 ټکي راواستلې چې هغه یو دغه د ملي ګټو مسله ده زموږ د افغانستان او د افغانانو د ملي ارزښتونو چې له بده مرغه موږ نسو کولی چې په خپل هېواد کې دننه په افغانستان کې، په کابل کې، په کندهار کې، په بل ځای کې د خپلو ملي ارزښتونو لپاره راټول سو، غږ پورته کړو. له نیکه مرغه په محکمه پښتونخوا کې یو څو ځوانان خلک راټول شوي دي د پی ټي ایم تر عنوان نوم لاندې. هغوی زموږ د ټول افغان د ملي ګټو خبره کوي. د ګیلامن شهید یا ارواح شاد وي، هغه د دې زموږ د دې ملي ګټو
څخه لکه څنګه چې محترم ډاکټر صاحب لیوال په خپلو خبرو کې وفرمایل، زه خو وایم چې هغه د یوې داسې اغېزمنې یوې قوي د پوهاوي و د تبلیغاتي دستګاه رول ولوباوه و د خپل لنډ ژوند کې یو بېساری کار وکړي. زه فکر کوم چې ډېره به سخته به شي چې که ډېر کسان هم په دې وتوانېږي چې هغه په هغه رقم تشریح وواضح کړي چې داسې کار یې وکړي لکه پلانۍ بېلګه نه لرو، هېڅ نه مقایسه کېږي. نو ځکه هم دښمن دا غږ د دستګاه درته سقوط کړی. همداسې زه فکر کوم د ارواښاد تراب صاحب چې کله د لوی افغانستان خبره وکړه، تراب صاحب چې کله د ډیورنډ د منحوس کرښې پر ضد خبره وکړه، نو هغه یې درته چې منظور دی شعر ووایي، بیا هغه درته ووایي. دغه هغه شیان دي چې د فکر خبرې دي، موږ به په دې فکر کوو. همداسې هم د ارواښاد خانزیب صاحب خبره دا ده چې په غورځنګ باندې زه دلته فقط لنډه د غورځنګ خبره کوم، بښنه غواړم. په غورځنګ باندې بندیزونه دي تر ټولو سخت بندیزونه چې پاکستان یې لګولی سي، دښمن یې لګولی سي، هغه یې نن ورځ پر د پښتون ژغورنې غورځنګ باندې لګولي دي. کله خبره زموږ د لویو ګټو د ملي ګټو دغه ته ولاړه، نو دغه ټول هغه دغه دي. زه تفصیلاتو ته ځکه نه ځم چې تاسو ورځ په ورځ ګام په ګام هر څه تعقیبوئ، د هر څه خبر یاست. زه فقط دغه وایم چې په دغسې حالات کې پر موږ باندې د دې غورځنګ لا پیاوړي کول، لا غښتلي کول، لا د دې مټې ته قوت ورکول، دا تر ټولو لازم دي، تر ټولو فرض دي. داسې وخت کې موږ راغلي ځکه چې هلته نشي کېدلی. زموږ وطن کې دغسې حالت دی چې غږ نشي پورته کولی. پښتونخوا کې یو څه کېدل، هلته ته جنازې ته نشې تللی چې جنازې ته ولاړ شې، خیرالامین باندې اف آی آر پولیسو باندې کیسه وه. د هر کس زموږ علي وزیر تاسې ګورئ، زموږ نور مشران ملک نصیر حاجي او زموږ د مرکزي کمیټې د ډسپلین مشر صمد حاجي، دا نور ملګران په ډېر سخت حالت کې ژوند کوي. خو تاسې ګورئ چې دا غورځنګ دی چې بیا هم د لکونو خلکو پاڅونونه راباسي او دښمن ته سترګې په سترګو کې وراچي. دا او داسې سلګونه نور چې لکه مخکې محترم لیوال صاحب ملګرو بازي صاحب دوی هم یاد کړل چې دا ټول موږ دې ته واداره کوي چې څومره چې هم په موږ وطن ګران دی، ملي ګټې ګرانې دي، څومره چې هم موږ وخت و هغه امکانات لرو، لږ نور هم دا زیات کو ورته کو. نو په بهر کې تنظیم پیاوړي کول ډېر مهم دي. په بهر کې د ازادي سره لکه لیوال صاحب چې ویل چې موږ راټول شو، موږ ځای ته ولاړ شو، چې کله موږ تنظیم جوړ کړي بیا موږ کولی شو چې د اروپایي او نړیوالو بشري او ډیپلوماتیکو او نورو ادارو سره هغه لازمي اړیکې چې پکار دي موږ هماغه بیا په مخ بوځو، تر څو چې موږ خپل هېواد، خپلې جغرافیې او خپل غورځنګ ته ګټه ورسوو. ډېره زیاته مننه ستاسو ټولو څخه. غورځنګ ډېره مهمه لاسته راوړنه د شهیدانو هغه دا وه چې پښتون ژغورنې غورځنګ ملي بیداري پښتنو کې راوسته. دغه ملي بیداري پخوا نه وه. اوس پښتانه په دې پوهېږي چې دوی ژبه د پنجابي استعمار لخوا هغه شوله، ضربې لاندې راغله، پښتو ژبه اردو شوه او د دوی طبیعي منابع، معدنونه، برق او ټول منابع دوی لوټ کړل، پنجاب او د نظامي جونتا. او په عین حال کې دوی پښتانه متفرق وساتل، دوی په ګوندونو تقسیم کړل او دا ګوندونه سره په جنګ واچول. موږ تر اوسه پورې دغه تفرق وینو. نو په دې خاطر باندې دغه ملي بیداري چې پښتانه بیرته سره متحد شي، په یو ټغر راټول شي او خپل مشکلات په شریکه سره حل کړي، دغه فکر پی ټي ایم پښتنو ته وایي. نو په دې اساس باندې دغه واحد فکر د دې باعث شو چې ټول پښتانه، یعنې په ټوله پښتونخوا کې
د پی ټی ایم شاوخوا ته راټول شي. د دې دلیل چې دغه پی ټی ایم په 7 کالو کې د ټولو ګوندونو نه مخکې شو دا و چې پی ټی ایم د ځان لپاره هیڅ شی نه غوښته. پی ټی ایم ویلې چې موږ پارلمان ته نه ځو او د پارلمان لپاره ستاسو رایه نه غواړو، موږ ستاسو نه بل امتیاز نه غواړو، موږ دا غواړو چې تاسو پوه شئ چې ستاسو حقوق د پښو لاندې شوي دي، ستاسو ژبه د ضربې لاندې واقع شوې ده، دا قوم متفرق شوی دی، دا باید بیرته متحد شي او خپل حقوق وغواړي. په همدې دلیل پاکستان حکومت په نورو ګوندونو باندې هغه فشار نه راوړي لکه چې په پی ټی ایم یې راوستی، او نن هم د پی ټی ایم فعالیت غیر قانوني ده او د پی ټی ایم غړي نیول کیږي، تعقیب کیږي او د ضربې لاندې واقع کیږي. نو په دې حساب باندې پی ټی ایم په دنیا کې د پښتون دیاسپورا نه څه غواړي. دیاسپورا، پښتون دیاسپورا معنا دا ده چې بهر میشتي پښتانه، دې ته موږ پښتون دیاسپورا وایو. دغه پښتون میشتي پښتانه پی ټی ایم واقعا په دې قادر شو چې په امریکا کې، اروپا کې، حتی په شرقي اروپا کې، روسیې کې، دې ټولو کې په حرکت راوړي او دوی خپل تشکیلات جوړ کړي، دوی منظم شي، دوی خپل مشر و کشر وټاکي او بالاخره یو حرکت پیل کړي. ولې؟ د دې لپاره چې دلته یو دیموکراسي موجوده ده، دلته د غږ پورته کولو په خاطر باندې څوک نه بندي کېږي، دلته د غږ پورته کولو په خاطر باندې څوک ضربې لاندې نه واقع کېږي، د دې تشویش ورسره نشته. نو بناً دوی کولی شي چې ډېر کار وکړي پی ټی ایم دپاره. نو په دې خاطر پی ټی ایم د بهرمیشتو پښتنو نه غواړي چې دوی متشکل شي، سره یو ځای شي، خپل مشر و کشر وټاکي او په یو تشکل کې دغه مبارزه عامه کړي. دلته ډېر زیات پښتانه اوسي، ولې موږ لږ تعداد دلته راغونډ شوي یو. نو لپاره دې چې ټول راغونډ شي باید یو تشکل منظم حرکت وکړي. په دې تشکل کې مشر او کشر معلوم او دغه مشران په دې قادر شي چې دا کشرانو باندې شفقت وکړي، دوی سره نږدې کړي، یو صمیمیت د دوی سره ایجاد کړي، متقابل احترام ایجاد کړي. مهمه مسله دا ده په ځوانانو کې، خصوصا په روشنفکرانو کې، چې که چېرته چاته احترام ونه کړي څوک تا ته احترام نه کوي، او خصوصا په اروپا کې هېڅوک مجبور نه دی چې چاته احترام وکړي. دلیل دا دی چې هر څوک په خپل مټ پوره ده. نو په دې خاطر باندې کله چې موږ غواړو چې پښتانه سره نږدې کړو باید دوی ته احترام وکړو، دوی ته کور ته ورشو، دوی ته د کار ځای ته ورشو او دوی سره د زړه خواله وکړو او د دوی نظریات واخلو او دوی ته ووایو چې څنګه موږ دغه قوت واحد کړو، څنګه موږ سره نږدې شو. موږ چې د بروکسل نه راتلو د ملګرو سره زموږ بحث دغه و چې موږ په فرانسې کې دغه مشکل څنګه حل کړو چې ټول ملګري سره صمیمي شي، دوی په منځ کې دا سوء تفاهم بالکل ختم شي او دوی یو لاس شي، یو قوت شي او دغه پی ټی ایم لپاره کار وکړي او پښتانه په ځان راټول کړي. نو په دې خاطر باندې زه خپلې خبرې په دې ځای ځکه ختموم چې باید ملګري په دې کې خپل نظریات ورکړي چې څه باید وکړو، څنګه یې وکړو، څنګه سره یو موټی شو او څنګه دا کاروان په مخ بوځو. مننه. ارزش باندې هیڅ یعنی دنیا ارزښتناکه هیڅ هم نه کوي چې په دغسې ډولونو نظام د ځوانانو د نظام زما په نظر زه خپل نظر دی شخصي دا دی چې ولې ونه سوې هغه په دې ونه سوې چې موږ چې د خپل غورځنګ غوره کوربه کې چې یم د دې جرګې دا چې په مشکره و کوربه و غټ بار و غټ چې یم د ټولو پښتنو ولې اسمان د شند والي صاحب د نورو ملګرو سره شاید د ورسره څنګه خبرې کوي نو سره هم چې
موږ که په اروپا او په دیاسپورا یا بهرني شهروندان بلکې مخکې تاسو اشاره وکړه چې موږ نیمایي یا د نیمایي څخه لږ هم هغه څه چې لازم او ممکن و زموږ لپاره که موږ د خپل غورځنګ هغسې حمایت کړی وای دا پرېکړې به اوس مو ویلی چې کومه دانه پاتې ده که ټوله ورسي شاید موږ دروند ده زموږ کمزورتیا وه ځکه موږ د دې بعده باید چې که بیا دغسې یوه چاره راځي نه باید زموږ څخه زموږ پرېکړې بیا منفي زموږ په دې کې په